سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست. ملګرو د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو نن در سره ډېر یو ښه خبر شریکوم او زه ډېر زیات خوشحاله یم. خبر دا دی چې څو ورځې مخکې ما یو کمپین شروع کړی و. هغه ملګرو دپاره چې کوم دلته اسناد لري او دوی کار نه لري، بېکاره و، هغو دپاره ما یو کمپین شروع کړی و تر څو دا ملګري په کار باندې شي. په هغه کمپین کې تر دا دمه موږ ډېر زیات کامیاب روان یو. تقریبا 20 نفر تر دا دمه په کار شوي دي او د دغه ډېرې کمې ورځې کېږي چې دغه کمپین ما شروع کړی و. په دغه کمپین کې ما د هغو ملګرو نه غوښتنه کړې وه چې کوم ملګري دلته کار کوي او د دوی په کاري ساحه کې د کسانو ضرورت و، نو ما غوښتل چې دوی ما سره اړیکه ونیسي او زه د داسې ملګرو ټلیفون شمیرې ورکړم یا هغه ملګرو سره دوی اړیکه ونیسي چې کوم ته د کار ضرورت وي. نو زما بیا تاسو نه دا یو ځل بیا غوښتنه ده هغه ملګرو نه چې کوم کار نه لري، تاسو ټول ما سره په زما یوټیوب چینل باندې کمنټ کې تاسو خپل نمبر ما سره پرېښودلی شئ. نو زه به ستاسو نمبر یا ستاسو لپاره به زه رندي د هغه چا سره واخلم چې کوم تاسو ته کار درکوي. او دویم زما د هغو ملګرو دا غوښتنه ده چې کوم سره کاري دوی ته د کسانو ضرورت یا دوی د کاري ساحه کې کار دپاره د کسانو ضرورت نو دوی ټول زما غوښتنه چې ما سره بیا اړیکه ونیسي تر څو موږ یو بیکار افغان، یو ضرورتمند افغان، هغه ورته هغه ټلیفون نمبر ورکړو، هغه ورسره لیدنه وکړي تر څو دی په کار باندې شي. نو دغه کمپین ته دا ما ډېر زیات کامیاب روان دی. زما تاسو ټولو ملګرو دا غوښتنه ده چې په دغه کمپین کې ما سره حصه واخلئ تر څو دغه ټول افغانان په کار باندې شي. دلته تاسو ګورئ دلته مختلف قومونو خلک اوسېږي، د مختلف ملکونو خلک اوسېږي، هغه ټول په کار باندې. تاسو نه به بنګالی بېکاره ووینئ، نه به پنجابی بېکاره ووینئ، نه به ترکی بېکاره ووینئ، نه به عرب بېکاره ووینئ. صرف افغانان دي چې هغه ډېر زیات تاسو به بېکاره ووینئ. او دغه یو لامل دی چې موږ تاسو ته جنجالونه هم کېږي، جنګونه هم کېږي، مشکلات هم راته د ورځ تر بلې جوړېږي. دا بل لامل دی، دغه یو لامل دی چې موږ تاسو ذهني، فکري او رواني مشکلاتو سره مخ شوي یو. نو که چیرې موږ تاسو په کار باندې شو دغه مشکلات به هم حل شي، خپل ځان ژوند به جوړ کړو، خپل اقتصاد به ښه. زه مطمئن یم چې دلته هر یو کس کوم دلته راغلی دی هغه اوس پې 15 نفره 20 نفره فامیل وروسته دی، هغه منتظر دي. هغه تاسو ټول نه امیدونه لري تاسو خپل ژوند جوړ کړئ، خپل راتلونکی جوړ کړئ. نو موږ تاسو مجبور یاست چې دلته کار وکړو تر څو خپل ژوند جوړ کړو. د خپل فامیل چې موږ تاسو کوم راته منتظر دي، اولادونه هم دي، فامیلونه هم دي، مور او پلار دي، هغه ټول موږ تاسو امید لري. هغه دې ته منتظر دي چې زما دغه ورور، زوی یا خاوند یا څوک چې تللی دی دا به هلته ځي، هلته به خپل ژوند جوړوي، زموږ ژوند به جوړوي. او بل زموږ او ستاسو کار چې کوم دی زموږ او ستاسو ځان له زموږ او ستاسو زموږ د فامیل لپاره فایده نه لري، زموږ ستاسو وطن لپاره هم فایده لري. نو تاسو کار وکړئ، خپل ژوند جوړ کړئ. کار واحد یو لاره چې موږ تاسو دغه مشکلاتو نه روباسي، دلته زموږ ستاسو ژوند اسانه کېږي. نو دې دپاره زما تاسو ټولو دغه غوښتنه دغه ویډیوګانې تاسو ملګرو سره شیر کړئ، په دغه کمپین کې ما سره شریک شئ، حصه واخلئ. که هر ځای کې تاسو پوهیږئ چې چېرته د کس ضرورت وي تاسو خپل افغانۍ نه باسئ، هلته خپل افغاني ته هغه چانس ورکړئ چې هلته کار وکړي. که بیا تاسو سره څوک نه وي او تاسو ته کس ضرورت وي تاسو ما سره خپله شمېره په کمنټ کې شریکولی شئ، زه تاسو سره اړیکه نیولی شم. بل هغه ملګري چې هر چاته د هر څنګه کار ضرورت وي تاسو ما ته خپل کمنټ کې خپل نمبر، خپل کار، خپل نوم راته پرېږدئ. زه به خامخا تاسو سره اړیکه ونیسم، زه به خامخا تاسو سره د هغه کسانو ټلیفون شمیرې، د هغو د اړیکې معلومات ورسره شریک کړم چې کوم تاسو ته کار درکولی شي. نو دا یو ډېر ضروري کمپین دی. موږ تاسو ټول باید یو بل ته لاسونه ورکړو، یو بل سره کومک وکړو، دغه کمپین کې حصه واخلو تر څو ټول افغانان په کار باندې شي. نو مننه ملګرو، زه نن ډېر خوشحاله وم، دې د وجې ما دغه ویډیو جوړه کړه. تاسو نه مننه هم کوم او زه غواړم چې تاسو هغه ملګري چې چاته د کار ضرورت وي بیا هم ما سره اړیکه نیولی شئ. مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې په الله سپارم. ښه وخت درته غواړم. په مخه